تاني. كانت تفضل معاه بنداي اداس نور تختنيا الزفتلو فلمنجي غنده او پریکره بو گوری جرگا با چلنیز او بلنی غنده ولری جرگا با ساسو دستون جو پالون ساسو مرستا لارخوانه کنی ساسو تیروتنی ساسو سونده او ساسو جرگی جرگا ساسو دا خوشالی او غلی دلی ول لپار جرگی تاوهات لجرگی تا خواهوری لجرگی سولو کارتونگو تا سرامون آوام سلام علیکم زکر تکر سلام علیکم دختل سنده پارمان سپل پیغامونا ویدیوگان انگورونا او برخنالکون راولی دی لجرگی خپرون سر پا تیلیپون سکایپ انور و مسینجر و نیخ پا نیغا پا خبراتر که برخ واخده تیلیپونی آلی کده تکی وو اتو یو وو دوا وو چلور اتو شپگ برخنالک ده جی آی آر جی اے آت پشتو تیوی تکی تیوی جرگخ پروانه هر اولاد مازدگر آلی کده تکی وو اتو یو وو دوا وو چلور اتو شپگ برخنالک ده جی آی آر جی اے آت پشتو تیوی تکی تیوی جرگخ پروانه هر اولاد مازدگر سرور بگیو لکنگو بگیو پوری تنگوانده با د پښتو ټولې دم د جرګې خپرونې درنو لیدونکو ښاغلو اغلو جرګې خپرونې ته په خیر راغلی ستړې مې چې خوشحاله یم چې د بیا ستاسو په خدمت کې یم په دې هیله چې تاسو به روغ جوړ یاست او خپله خپرونه به ګورئ درنو لیدونکو نن موږ په دې باندې خبره کوو چې لوستې ټولنه ستا ستر ستا پرده خوندي کولی شي او ته نشي خوندي کولی یا نالوستې ټولنه ستاسو پرده خوندي کولی شي ستاسو هغه څه چې غواړئ په دې باندې سره خبرې کوو لکه لوستې ټولنه څرنګه ستا پرده خوندي کولی شي په تېرو زمانو کښې یا په تېر دور کښې په تېرو وختو کښې به کله چې یو چا ته د یو ځای نه بل ځای ته لیک راغی نو هغه به بیا په سړي پسې یو ملا پسې به ګرځاوه هغه ملا به یې پیدا کړه بیا به هغه سړي که څه ورته لیکلي وو نو دا کېدی شوی چې هغه د کور په اړه یم د کورنۍ په اړه یم چې څه لیکلي هغه نور خلک هم وګوري او هغه هم پرې پوه شي چې څه ویل غواړي یا کېدای شي دا ستونزه ده چې ځینو خلکو نه شوای کولی د خپل ځینې هغه خبره چې کورنۍ ته یې کړی وایي د یو مسافر خپل کور ته څه ویل کړي وایي خپلې کورنۍ سره اړیکه ټینګه کړې وایي خبرې ورسره کړی وایي نو کېدای شي هغوی نه شوای کولی یا نه شوای کولی چې هغه څه چې د زړه کې دي هغه ولیکي او تر څو چې هغه په خوندي ډول باندې هغه د دوی کورنۍ ته ورسېږي نو موږ په دې باندې موږ تاسو سره خبرې کوو درنو لیدونکو چې دغه لوستې ټولنه ستا ستر او پرده خوندي کولی شي او که چېرته دا وایي چې ستا په ټولنه کښې لوستې خلک کم وي یا لوستې ټولنه نه وي د څه نه ناخبره وي د هر څه نه ناخبره وي هغه به څرنګه زده وي خپله پرده خوندي کړي د خپلې کورنۍ پرده به خوندي کړي د خپل ځان پرده به خوندي کړي نو په دې باندې به سره خبرې کوو د دې باندې تاسو هم کېدای شي د دې خبرې هغه ګټه چې تاسو زمه ګڼئ زه ډېر خلک به ووایي چې نه نالوستې ټولنه ښه نه ده دا به وګڼي چې نالوستې ټولنه ښه نه ده او لوستې ټولنه ښه ده ځینې به دا ووایي چې نه لوستې ټولنه ښه نه ده لوستې ټولنه دا کوي لوستې ټولنه دا کوي لوستې ټولنه خپل سړي کوي په دې باندې به سره خبرې کوو په دې هیله چې تاسو هم خپرونه ګورئ او هغه اړیکه ونیسئ اړیکه چې کله نیسئ نو تاسو د خپل ټولي اواز ټیټ کړئ او بیا له هغه نه وروسته خبرې وکړئ او اول وګورئ چې تاسو په مخ کښې څه لیکلي دي د تلویزیون په ښیښه باندې تاسو ته څه راځي هغه دا خبره تاسو ته راځي چې لوستې ټولنه ستاسو ستر او پرده خوندي کولی شي نو په دې باندې که تاسو چېرته وایئ چې نه نه شي خوندي کولی
نتبعهم تاسو کولی شئ خپلې خبرې وکړئ. درنو لیدونکو، کرنه به هلته جوړېږي چې هر لوری چې څه میر غواړي هغه د میر په چوکاټ کې هغه ویل د سړیتوب او یو څه بڼه باندې وي. نو هر څوک دا ویل چې په ټولنه کې هغه که کشران دي که د ټولنې مشران دي که خدمت دي او که نارینه دي، ټولنه د دغو خلکو نه جوړه شوې ده او د دغو خلکو نه د ټولنه جوړېږي. چې د دغه نه جوړه نه شي هغه ټولنه به نیمګړې وي. یوازې د یو لوري نه ټولنه نه جوړېږي که نارینه خپل نرواکي جوړوي پلارواکي جوړوي، نو هم ټولنه کمزورې کېږي، کمزورې ټولنه راځي. او که ښځینه د ښځه ټولنه جوړوي او نارینه ونډه پکې کمه وي په ژوند کې، یا هغه نوری خپل لوری خپل هغه چلوي، نو د ډېره ځایه پورې کېدای شي ټولنه کمزورې راشي. خو څرنګه زموږ ولسونه زموږ مشرانو لکه زه چې مخکې په تېرو خپرونو کې ما تاسو ته ویلي دي چې پښتني ارزښتونه په ټوله ټولنه خوښوي او په ټوله ولاړه ټولنه خوښه کړې ده او ډېره کړې وه. د بېټور ارزښتونه په ټوله ولاړه نه په کې زیاته شته او نه په کې کمه شته، او ډېر په منځلاریتوب لکه د اوس وخت ژبه چې هغه ډېر په کې یو ډول ته ټوله په کې ساتل شوې ده. نو پښتني ارزښتونه داسې ده، ټولنه ډېره کړې ده. ستاسو پاملرنه غواړو. موږ لنډه دمه کوو، د دمې نه وروسته بیا موږ تاسو سره یو، تاسو سره موږ سره اوسئ، موږ له تاسو سره یو. درګه په دغه خپرونه کې به نرخونه فودل ناغا بندر اجاس نور پختنی ارزشتون او پیجنی زمان ده هر تو وقت المنزی غنبه او پریت لده بوری درگه با چلنی جا او درنی غنبه ولری درګه به ستاسو د ستونزو په اړوند ستاسو مرسته لارښوونه کوي. ستاسو تېروتنې، ستاسو ستونزې او ستاسو جرګې، جرګه ستاسو د خوشحالۍ او غړېدلي ژوند لپاره جرګې ته ووایاست. اس درسي مواد پښتو لیکلار کتاب 150 افغانۍ، پښتو شمېر ریاضی یا حساب کتاب 150 افغانۍ، دینی لارښود 150 افغانۍ، یو درجن رنګې 80 افغانۍ. ازموینه او بریلیک 250 افغانۍ، پښتو لیکلار ویډیو 250 افغانۍ، پښتو شمېر ویډیو 250 افغانۍ، دینی لارښود ویډیو 250 افغانۍ. په ټوله پښتونخوا کې د لومړي ټولګي نرخونه. یادونه: د پښتو ټلویزیون څخه زده کړه پرته له کتابو هم کولی شئ. د نورو معلوماتو لپاره پښتو ټلویزیون سره اړیکه ونیسئ او یا زموږ ویبپاڼه وګورئ. زموږ د اړیکې شمېره 0093 952 50 150 150 150. ویب پاڼه www.pakhtotv.tv. د پښتونخوا څخه بهر پښتنو لپاره د لومړي ټولګي صنف یا کلاس درسي مواد
پښتو لیکلار کتاب 300 افغانۍ، پښتو شمیر ریاضی یا حساب کتاب 300 افغانۍ، دینی لارښو درگاه دغه خپرونه کې به نرخونه ښځي د پښتو دلیل د درجې خپرونه درنو لیدونکو بیا هم درجې خپرونه ته په خیر راغلی ستړي مشل خوشحاله یم چې بیا هم ستاسو د دنیا نه وروسته د موږ سره یاست درنو لیدونکو موږ په دې باندې سره خبرې کولې چې لوستې ټولنه ستاسو پرده سطح خوندي کولی شي او که نشي خوندي کولی که نشي خوندي کولی هم تاسو له موږ سره په دې اړوند باندې خبرې کولی شي او که خوندي کولی شي هم تاسو خپل هغه رغم خیالات چې تاسو کوم اندي او په کومه ګوه باندې تاسو یي تاسو هغه ویلی شي چې خوندي کولی شي یا نشي خوندي کولی نو تر ډېره ځایه په دغه خلکو مخکې ما تاسو ته خبره وکړه چې که چېرته پخوا تېره وختونه کې به یو چا لنور ته لیک استاوه نو هغه لیک به د مسافر له نورې نه یا کورنۍ ته که چېرته ته نو هغه به بیا یو ځای بل ځای درځای کېدو چېرته نه ته کورنۍ کې یو لوستی چېرته هغه لوستو ته به ورور هغه لوستو به بیا هغه یوه خبره ډېره په ځان به بده ما ته درته کوله هغه بل نورې به یې پوره کاوه نو که چېرته موږ یوه داسې کورنۍ ولرو چې د دې په ځای چې دغه د یو سړي لیک هغه بل ورې ولولي او هغه د هغه څه چې هغه لیکلي کېدای شي هغه بله خبره د کورنۍ په اړه باندې خوندي خبرې لیکلي نو دا هم یو ډول ته ستونزه ده او د پردې بېرته کول یا د پردې برې کول د سوال دي او که چېرته هغه دا هیله نه وي کړې یا داسې نه وي کړې چې هغه وچې خبرې لیکلي کېدای شي نو دا هم یو ډول ته ستونزه پیدا شوه او که هغه نه وي لیکلی دندې خبرې لیکلي یا نه وي کړې نو دا هم ونه رسېده هغه د خلکو تر منځ هغه پوهاوی هغه څه وي چې مسافر کول د کوم ځای نه لیک استاوه د کوم موخې دپاره لیک استاوه کېدای شي هغه کوم هغه سم ډول باندې هغه نورې ته نه وي رسېدلی نو که چېرته موږ لوستې ټولنه ولرو دغه نننۍ ټکنالوژي باندې یوه پوهه ټولنه ولرو چې ډېر په اسانۍ سره وکولی شي چې خپله کورنۍ د کورنۍ هر یو غړی خپل خپلوان یا هغه څوک چې سره خبرې کول غواړي نو هغه ته په سم ډول باندې خپلې خبرې باندې ورسوي نو کېدای شي تاسو ووایئ چې نه ځینې کېدای شي زموږ ډېر لیدونکي داسې ووایئ چې نه دا سړی ټولنه چې دا لوستې ټولنه چې دا د یوه ستونزه موږ ته په ګوته کوي او د نالوستې ټولنه هم موږ ته ستونزه په ګوته کوي خو څرنګه کېدای شي دا کېدای شي چې لوستې ټولنه ستاسو ساتر او ستاسو پرده خوندي کړي دا به ښه وي او که چېرته موږ ټولنه